السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قاری عبدالخالق توحید یار سلامونه را لیگلی او د سلام نه وروسته لیکري چې درې پښتنې لرم. لومړنۍ پښتنه مې دا ده، که څوک د لمانځه ارکان نه پیژني نو هغه کولی شي چې امامت وکړي. او دوهمه پښتنه مې دا ده، که یو سړی داسې وایي چې زما حشر به د منافقینو سره وي نو د دې سړي حکم څه دی؟ او درېیمه پښتنه مې دا ده، که چا سره په حافظه کې یا په میموري کې د قرآن کریم تلاوت وي نو په همدغه میموري کارت کې یا په همدغه حافظه کې ډرامې هم وي، دا کار د اسلام له نظره څنګه دی؟ د لومړنۍ پوښتنې په ځواب کې دی باید ووایم چې علما لیکي یو امام چې د یو قوم لپاره مقتدا جوړیږي او په یو مسجد کې یا په یو جامعه کې د امامت دنده ترسره کوي، هغه باید په شپږ شروطو باندې متصف وي یا په شپږ صفاتو باندې متصف وي. اول اسلام، دویم بلوغ، دریم عقل، څلورم نارینتوب، پنځم علم او قراءت، شپږم له عذرونو څخه روغ والی. نو که په دې شپږو صفاتو کې امام په یو صفت باندې متصف نه وي، هغه پسې اقتدا صحیح نه ده. ابن عابدین الشامی په رد المحتار کې په لومړني جلد کې باب الامامت کې لیکي: وشروط الامامت للرجال الاصحاء سته اشیاء، الاسلام والبلوغ والعقل والذکوره والقراءه والسلامه من الاعذار. نو که یو سړی د مانځه په ارکانو لا تر اوسه نه پوهیږي، په دې نه پوهیږي چې په څه باندې زما لمونځ فاسدیږي، په کوم ځای کې په ما باندې سجدې سهوه لازمیږي او په کومو ځایونو کې لمونځ مکرو کیږي، نو هغه پسې به اقتدا چیرته صحیح وي؟ همدارنګه علامه شورنبولالی رحمه الله په مراقی الفلاح کې په باب الامامت کې 165 صفحه کې لیکي چې شروط د صحت د امامت د نارینه و لپاره شپږ شیان دي، چې په هغو کې اسلام دی، بلوغ دی، عقل دی، نارینتوب دی، علم او قراءت دی، او له عذرونو څخه روغوالی دی. نو چې یو امام لا تر اوسه د مانځه په ارکانو نه پوهیږي، په دې نه پوهیږي چې په کوم ځای کې مې لمونځ فاسد شه، په کوم ځای کې ناقص شه، هغه پسې اقتدا صحیح نه ده. او د دوهمې پوښتنې په ځواب کې د باید ووایم چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: المرء مع من احب. په دنیا کې دی چې د چا سره محبت وي، د حشر په ورځ به د حشر هم له هماغو کسانو سره وي. که په دنیا کې د ناسته ولاړه د اهل الله سره وه، له هغو کسانو سره وه چې هغوی د الله د حکمونو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو پابند ول، موحدین ول، د حشر په ورځ به د الله رب العزت د همدوی په صف کې حشر کوي. او که خدای مکړه ناسته دی له فاسدو سره، له بې حیاو سره، له منافقینو سره وه، نو د حشر په ورځ به د الله رب العزت د همدوی په صف کې حشر کوي. او دا هم علما ولیکلی دي چې په دنیا کې چې د چا مینه له څه سره وي، د زنکدن په وخت کې به هماغه شی زمزمه کوي. او شیخ عریفي په خپل کتاب کې ډیری واقعې را نقل کړي دي چې ډیر داسې قریب الموت خلک ول چې د هغوی ورسې د مرګ په وخت کې هغه ته د کلمې شهادت تلقین کوه، اما هغوی بل څه بل څه ویل، چا موسیقي غوښتله، چا شراب غوښتل، او چا قمار غوښت. نو که په دنیا کې ناسته ولاړه له منافقینو سره وه،
او دایله چې زما حشر به له منافقینو سره وي، له همدوی سره به وي. او د وروستنۍ پوښتنې په ځواب کې دی باید ووایم چې په دې مسئله باندې موږ په ګڼو خپرونو کې په تفصیل سره غږېدلي یاستو. هغه موبایل چې په هغه کې تصویر وي، په هغه کې موزیک وي، په هغه کې فلم او نڅا وي، نو په هغه موبایل کې د قرآن کریم ساتل دا د قرآن کریم بې عزتي او بې احترامي ده.